نو د مور او پلار کې د چا جمدي وي که دواړه یې که یو وي نو خدمت به کوئ او که دنه خفه لاړل غرق او تباه شوې نه به خفه کوئ مور ته ډېر خلک وایي یاره زما پلار دی او کنځل کوي دی وخته ورسېږي بیا به ته هم کنځل کوې زما پلار دی نو دا څه کوي مړه ډونډوڼی دې راوسته ښځه نو مور او پلار سپک شو د ښځې خپل حق دی ګورې دا هم یاد وساتئ بعضې خلک دلته هم غلطي کوي دا حقوق دي د ښځې خپل حق دی د مور او پلار دپاره به ښځه ناز ښځې ته هم سپی په نظر نه ګوري الله خو ویني که نه سته ستا هم فوج شته که نه ستا هم لوري شته ستا هم څوک شته هغه به بیا البدل هغې نه وبس لیکن د ښځې دپاره به مور او پلار هم نه پرې مور او پلار احترام پکې قدر پکې عزت پکې وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا وګوي ښکته که رسول الله مبارک صلی او دا ووایه چې الله یو وخت کې د ماشوم هم په باندې مور او پلار ډېر رحم کړی دی الله اوس دې قابل رحم دی ته پرې رحم وکړې دعا وله وکړه کنځر کوي نو کمزوری دی غریب کم سترګې کمزوري نه موږ اوس سترګو ته چشمې اچولې غوږونه کمزوري نه دي هغه شی واچوي ګلسون مشین خوله کمزوري نه ده غاښونه نشته حروف سم نشي وي خپې کمزوري نه دي بې کونټی نشي ګرځېدی زړه کمزوري ډاکټر وایي نو چې څنګه ظاهري وجود کمزوري کېږي دماغ هم کمزوري کېږي غوسه ورځي په معمولي خبره غوسه ورځي بې ځایه به غوسه وکړي خانده ورته مولانا روم صاحب رحمت الله علیه یو واقعه لیکلې ده وایي یو سړی زوی سره ناست و دا بوډا دی او دا زوی هلک دی نو د پلار دی زوی ته بابا دا څه دي په دیوال یو کارغه ناست نو هغه ورته وایي کارغه دی نو بیا ورته وایي بابا څه دي نه بچی دا څه دي دا پلار ورته وایي د کارغه دی بیا ورته وایي بچی څه دي وایي کارغه دی بیا ورته وایي بچی څه دي وایي کارغه دی هسې غوسه شو بیا ورته وایي بچی څه دي وایي په سترګو نه شل ځله خو مې راته وایي کارغه دی که پلار ورته وایي بچی ستا نه مخکې ما لیدی و چې کارغه دی خو چې ما ورته دلته کېناستو نو یو خبره مې را یاده شوه دقسې ته زما په غېږ کې وې او یو کارغه په دې دیوال کېناست را یاده شوه نو تا ما ته بابا څه دي ما ویې کارغه دی تا وې څه دي مې کارغه دی تا وې ها مې کارغه دی تا وې څه دي مې کارغه دی چې څومره تا تپوس کوم ما به دې خوله ښکلوله او مې چې ته زیات تپوسونه وکړې ما به دې خوله ښکلوله او که نن مې د درېیم څلورم نه درته خبره زیاتوله نو کوتک ته دې ګوتې کولې هلکه داسې ده که نه بچی چې خبرې کوي نو دا پلار ورته دا خوله ښکل کړي نوسې وایي بچي نه خو بیا نوسي ډېر ګران بچی خو لا پرېږده نوسې بیا نوسي نه کړي او بیا د هغې نه ګرانې نو چې خبرې کوي نو بنده وایي چې دا خوله مې وله ښکل کړې وایي داسې که نه وایي او پلار توبه بس دا ګډې وړې وایي دا نه پوهېږي اوس د دماغ کار نه کوي د بې غیرته بچي دماغ کار نه کوي ستا دماغ کار کوي چې پلار ته په دې سپکې ستا دماغ کار کوي چې ته د خدای او د رسول د خبرو مخالفت کوي ستا دماغ کار کوي یاد وساته چې پلار سره دې سیکه وکړل زما قسم په خدای هغسې به راسره کېږي او د حدیثو شارحینو لیکلي او دا تجربې سره درته ویل زه باباجي زمونږ خبره کوله مولانا شهزاده صاحب رحمت الله علیه د هغه نه مې اورېدلي دي وایي دې جومات کې به هغه دې جومات کې به هغه مونځ کو او دا دی زمونږ په دې بادرخیلو کندي کې کور وی راتلم وایي په دې لاره کې یو سړي پلار راپرځولی او لته به یې ورکول په الله باور وکړو چې دا ته مې اورېدلي او ډېرو به ته دا د مشرانو اورېدلي او لته به یې ورکول او ورته وایي ارمان دی نو پلار مې ګنې ډېر غټ ډلی په سینه والا وایي ناستو او لته به ارمان دی نو پلار مې ګنې ډېر غټ ډلی وایي زه رالم وایي ما هغه زوی ته پاسه خوارشي پلار دی یا ظالمه بوډا دی وایي پلار یې ما ته وایي چې مولي صاحب ودرېد دغه چل یې را سره وکړو وایي ما ورته پلانکي هغه سړی هم زه پېژنم هغه زوی هم پېژنم هغه نیکې هم پېژنم او بدره چې دې نومه ده وایي ما ورته چې یاد دي پلانکیه دقسې منزله روان وم چې دا په کوم ځای دې زوی راپرځولی په دقه ځای تا خپل پلار راپرځول په دقه ځای یو لیش دی فرق نه او تا ورته نه وي چې ارمان دې پلار مې ګنې غټ دلی ولیدي که نه دا به مولي صاحب زمونږ وایي په خپلو غوږونو او سترګو مې لیدلي دي چې په کوم ځای د پلار راپرځولو په هغه ځای دې خپل زوی راپرځاو او چې په کوم هغه ورته په سینه دې هم په سینه ناست چې هغه ورته څه ویقی ورته دا نه پاتې کېږي بس دا به وځي
دا ټیم به پته راځي دا چل به راسره کېږي که ونه شو بیا راشه که جمدي هم په دې مخ مې لاړې وتو او مور پلار سره او خلک مور خو بیا پرېږده خو سپی را نن سبا بوډۍ شوه که لوښي د لینځي خو بس مور ده او که لوښي لینځي بیا خبره ختمه نور پلار څوک هم دی ما په خپله یو انسان دا هم درته خپل نوم نه علم ما یو مور بېواله و ډېره زیاته بېواله او داسې بېواله چې په دې ځمکه بیا راوغورځوي په ځمکه ما ورسره بیا خبرې هم بندې کړې وې نو ماته یو سړي بیا ووایي هغه سړی یو جمدیر یو بل مړه ده مور مړه ده هغه بچی مړ ده مور مړه ده بچی مړ دی یو ګواه شته یو ګواه اوس هم شته ما ته مولوي صاحب د کانټي تپوس ته کوې مې ورو کې که خدای راته بېخو بس مور بوډۍ مور خدای را راسو درګړي تلې ده او ظالم به راغویستله و هغه نوې تماشه وکړه که نه مې څه لیوني سپي چیچلی و وی د خېټې نه یې د پوتۍ چینګار راوړي د سپو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په دویمه پوړۍ باندې خپه کېښوده نو څه ووی جبریل علیه السلام وی الله چې د چا مور و پلار وي د به قدر کې خدمت به کوي ځان به جنت ته رسوي او که داسې خدمت یې ونه کړو خدای دې هلاک کړي رسول الله مبارک امین ویلي بل چا نه حضور پاکه زما وروڼو چې څومره دلته ناست د مور او پلار قدر وکوئ کوئ به که نه جمدي وي د چا مور پلار که یوې کلمې که ترې خفه یي راځه یې کړئ لاړ شئ وایي ما ته یو ځل یو سړي وي پلار رانه خفه دی ما سره په جرګه لاس دی مې په پلارانو څوک جرګې نه کوي په مقله جرګه کې خو خبره روانېږي زه به هغه ته ویم نه به وایي چې دوی دا کړي دي نو بیا به تا ته ویم ته وایې نه دا دي دا روانېږي ورشه په خپله او دا غېږ کې ورسره د مینې سر کېږده او یې بابا معافي غواړه ابه د یو څپېړه دوه ووایي او درې نور یې راکړه ابه وایي تا دا کړي دي بس او غلطي مې کړې معافي غواړم یاره که معافي یې نه کړې وایي ډېرې جرګې مې پرې وکړې ستا نه بغیر نه کېږي مې ته ما په دې فارموله عمل وکړه سبا راغې ما ته وایي مولوي صاحبه خو بل شان ده خلک مې لېږل نه یې معاف کولم خو چې ورغلم او غېږ کې مې ورته سر کېښوده او وی هم را سره په ژړا شو زه هم ژړا شوم وی روچت یې کړم او په مخ یې دواړو طرف ته ښکل کړم واه واه د مور پلار زړه افسوس دا دی چې څوک دې ته نه ګوري چې زما بچې شته زما ورسره څونه مینه ده دې ته څوک نه ګوري چې زما دا بچې د ماشوم لوی یم په څومره سختۍ لویږي او په څومره خوارۍ لویږي نو ما زه هم بل چا لوی کړی یم که نه ما سره هم بل چا خواري کړې ده ما سره هم بل چا محنت کړی دی که نه داسې لوی خو ته نه راغلی دنیا ته چا نه مور او پلار خفه وي څه چل به کوې لکه رضا کوو به که نه او که د چا نه قبر ته خفه تلي بیا به څه کوې قبر لی دی قبر لا تلاوت کوئ ثواب وربخی 2 رکعته نفل کوئ ثواب وربخی ذکر وکړئ ثواب وربخی نیکي وکړئ ثواب وربخی نو علما لیکي د مرګ نه پس بیا سره خدای رالی دې وخت هغوی محتاج دي نیکو ته که نیکي دې وکړه ورو دې بخله خدای به دې معافه درېیم څه دي وایي په درېیمه پوړۍ چې کېناستم نو جبریل علیه السلام څو فرمایل وی هغه انسان چې په هغه د رمضان میاشت راغله او د دومره عبادت ونه که چې ځان په الله وبخي خدای هلاک کړي مې چې امین دونه به کوې چې ځان په خدای وبخی او یوازې عام عبادت نه دونه به کوې او که دومره عبادت دی ونه که چې ځان په خدای وبخی نو خیره چا کړې ده حضرت جبریل علیه السلام امین په چا ویلی دی محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم او خیره کم ځای شوې ده په جومات کې د پیغمبر مبارک په منبر شوې ده مسجد نبوي کې شوې ده او مقدس شخصیت خیره کړې ده او مقدس شخصیت په امین ویلی دی اوس هم خوښه خپله داسې عبادت وکړه چې ځان په الله وکړه ځکه خو د تاسو د ختمونه وکړئ خو الحمدلله زه خو ډېر خوشحاله شوم چې ډېرو جوماتونو کې په رمضان کې تراو کې ختمونه شروع دي الحمدلله او چې کم کې نه دي شروع کړه عبادت وکړئ ښه تهجد پکې خامخا وکړئ او یو بل عبادت دی پکې وکړئ چې هغې ته صلات تسبیح ویلي کړي نو صلات تسبیح ورته وایي هم دې ته چې تسبیحات دي پکې ښه نو دا به که خیر انشاءالله په کم وخت کې چې نفل کېږي هغه ټیم یې کوئ سهار مانځه نه پس او مازدیګر مانځه نه پس یې مه کوئ او نور خطو نور پرېوتو زیدوال وخت کې مه کوئ او باقي هر ټیم پولی شئ او زنانو ته هم دا بیان کې ښه کوئ به انشاءالله دا روجې قیمتي کې ثوابونه پکې وګټئ د الله ذکر پکې وکړئ درود شریف پکې ووایئ د قرآن شریف تلاوت ډېر زیات ضروري دی وګورئ ځکه دا میاشت د نزول د قرآن ده نو د قرآن شریف تلاوت پکې پکار دی چې موږ پکې د قرآن شریف تلاوت ډېر وکړو چې نور څه نه لري صورت فاتحه ټولو له ورځي الله حمدونه دي قل هو الله احد ټولو له ورځي پکې وایئ فضول خبرونه او ګپ شپونه څه جوړوي
نو دا به کوي. څوک پکې ګیمونه کوي په دې موبایلو باندې. یو ګیم ما ته چا وویل، زه خو پرې نه پوهېږم، خو یو شی دی څه ورته پبجي ورته وایي. او هسې هم دا ګیمونه او دا څیزونه چې ډېر خلک پکې سهار نه لګیا دي تر مازدیګره پورې په دې ګیمونو. څه فایده ده؟ دنیا پکې څه فایده ده او د آخرت پکې څه فایده ده؟ د خدای بندګانو هغه کار وکړئ چې د دنیا فایده آخرت ته پکې نه، چې د دنیا خو دې پکې وي کوي، او دا خو د آخرت ته فایدې میاشت ده، د آخرت د ګټې میاشت ده. نو انشاءالله العزیز که خیر وي، زما په دې خبرو داسې نه چې بس وویرې او بس یېرې شي، په دې به انشاءالله عمل کوو. ښه انشاءالله بلای تسبیح درود شریف، او چې چا نه مور پلار خفئ نن به ځي او مور پلار به راضي کوي، او که رضا نه شو بیا ورځه بیا ورځه بیا ورځه، لکه تحفه ورسره ځان سره ډالۍ وړه او مور پلار له ورکوه چې خوشحاله شي. دعا وکړئ اله العالمینه ته به موږ رحم و کرم وکړې.